الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكاملين الواصلين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. زما عزتمندو مشرانو او کشرانو خويندو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. نن د رجب المرجب شریف نه 28 تاریخ دی. چونکه د قرآن عظیم الشان چې کم د ترجمه او د تفسیر لحاظ سره منګه 28 تاریخ ټاکلی و، خو هغه د څه مصروفیاتو بنا باندې په هغه ورځ باندې افتتاح ونه کړی شوه. ونن الحمدلله رب العالمین د الله جل جلاله په توفیق سره د قرآن عظیم الشان ترجمه او تفسیر افتتاح کیږي. عزتمندو، دا ترجمه په دې لحاظ کیږي چې چونکه زما چې کم مخاطبین دي هغه عوام الناس دي، زمونږه چې کم پښتانه وروڼه خویندې او عوام دي د هغوی دپاره ده. لہذا زما انداز بیان به هم کوشش پکوم چې هغه آسان در آسان شي چې تاسو په سمه طریقه باندې پوه شئ. او دویم نمبر خبره ده چې چونکه ما دا خبره کړې وه چې التزام به زه کوم د تفسیر روح البیان شریف چې هغه یو شیخ یو عارف یو کامل دی، سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه، د هغه مبارک تفسیر دی چې دا یو محقق دی، یو محدث دی، یو مفسر دی، یو عارف بالله دی. تفاسیر خو نور هم شته دی، خو د تفسیر روح البیان شریف د دې آغاز او د دې دا تخصیص چې مونږ وکړو دا په دې بنا باندې چونکه دا یو داسې تفسیر دی چې دا د تفسیر عالمانه او عارفانه دا دواړه څیزونه په دې کې موجود دي. او دا یو داسې تفسیر دی چې دا داسې وویلی شي چې دا د طریقت او د شریعت یو جامع دی او د سلوک او د تصوف سره چې څومره هم وابسته خلق دي د هغوی دپاره دا تفسیر د یو اکسیر حیثیت لري. او دا به ولې نه وي؟ ځکه چې
د اهل حدیثو یو عالم تیر شوی دی مولوی محمد صدیق حسن خان بوپالی. هغه خپل مشهور زمانہ کتاب اکثیر فی اصول التفسیر کې ذکر کړی دی. د روح البیان شریف تایید کړی دی چې روح البیان فی تفسیر القرآن للشیخ العارف الکامل الشیخ اسماعیل حقی رحمه الله. یعنی دا تفسیر روح البیان دا د یو داسې شیخ کتاب دی چې هغه عارف دی. عارف دا الله جل جلاله معرفت ورته حاصل دی، کامل دی په علومو کې. دا عامه هستی نه ده. نو اغیار هم د دوی معترف دي. خدا زمونږه زبوحالي ده د اهل سنه والجماعه چې زمونږه علماء کرام هم دې طرف ته د عوامو یا د خواصو التفات نه راړی چې آیا دا تفسیر دا تاسو رایج کې خپلو مدارسو کې خپلو عوامو کې اغیار لګیا دي. زمونږ د اهل سنه والجماعه یو کثیر جماعت خپل ځان طرف ته راواړو صرف په دې بیجا او بې بنیاد او هوایی ترجمو باندې چې نه د هغې اصل معلوم وي او نه فرع. دا تفسیر روح البیان شریف دا سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه د خپل شیخ عارف کامل حضرت سیدنا عثمان نور الله مرقده الشریف په حکم باندې قسطنطنیه شریف کې لیکلی و. تفسیر شریف چې کوم تعارف دی د هغې په باره کې د اهل حدیثو مولوی محمد صدیق حسن خان بوپالی خپل لیکي چې وهو فی 6 مجلدات لم یذکره فی کشف الظنون. وقد طبع في هذا الزمان بمصر القاهرة يحتوي على معارف وحقائق على لسان التصوف. چې دا شپږ مجلداتو کې دی دا تفسیر روح البیان شریف او کشف الظنون کې دا نه دی ذکر کړی او دا په دې وخت کې په مصر قاهره شریف کې دا طبع شوی دی او دا داسې یو کتاب دی داسې یو تفسیر دی چې دا په معارف او حقایق د تصوف په ژبه کې په دې کې د معرفت چینی سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه هغه جاری کړي. دا یو داسې تفسیر دی دا د اغیارو په ژبه کې د تفسیر روح البیان شریف چې کم مرتبه او شان دی هغه دا دی. او د اهل حدیثو یو بل مولوی دی اسماعیل سلفی د گجراوالی خپل کتاب حیات النبی په صفحه نمبر 4647 باندې دا لیکي
چې د مطالعې وسعت او باریک بینی او د زهد او تقوا لحاظ سره د دوی مقام یقینا ډیر زیات لوړ دی او د قرآن عظیم الشان په فهم کې د دوی چې کم ذهن دی هغه ډیر پاک دی بلکې هغه دې پورې لیکلي دي چې کم قدما دي اکابر مخکینی چې کم علماء کرام دي د هغوی نه هم د دې چې کم رائے د هغه ډیره سمه معلومیږي دا د سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه د دې تفسیر الشهرت دی او چې کم زمونږ اغیار دي د دې زمانی ناغوی په دې تفسیر باندې ډیر زیات الزامات لګي چې دا یو داسې تفسیر دی چې دی کې بېهوده خبرې دي او هغه د اورېدلو لایق هم نه دي او دا خبره بې بنیاده ده ځکه چې سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه یو ډېر لوی مایاناز مفسر و همځکه سیدنا فقیر محمد جهلمی رحمت الله تعالی علیه ذکر کړی دي چې شیخ اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه خو مفسر قرآن و زبدة الفضلاء او د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه د مذهب تایید او اعانت کړي دي مدد کړي دي هم دا غوی د مذهب موافق آیات قرآنی دا غی تفسیر فرمایلی دی دا خبره دوی مبارکو په حدائق حنفیه کې کړی ده خو زمان د اهل سنه والجماعه د خواص او عوامو ته یو اپیل دی چې تاسو مسلک سنی حنفیت او د تصوف کو متلاشیان یې که تاسو غواړئ چې دا لاره منګه راټونګه کو د سنیت چې کومه لاره ده د تفسیر روح البیان شریف نه دا دومره بې اعتنایي او بې پروایي ولې ده او د مخالفینو د غلطو پروپیګنډو نه ولې تاسو متاثر یې ځکه چې دا مخالفین وکتلی شي نو د دې چې کوم هدف ته هغه تفسیر روح البیان نه دی بلکې هغه خو زمونږ نور اکابرین چې کوم اسلاف دي صالحین دي هغوی هم نه دي معاف کړي د سیدنا امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه په شان هستی د هغې په باره کې داسې سبق واس کوي چې هغه ته خو صرف 19 احادیث یاد وو او بس او پاتې شوه دا خبره چې نبوت او ولایت نو هغې باندې خو د دې تنقید ډېر زیات مشهور دی نو چې هر کله دا خلک دا بدبخته خلک دا مرکز ته په ښه نگاه سره نه ګوري نو بیا هغه مرکز چې کوم د مضبوط کولو والا ستنې دي او هغه اهل الله دي چې هغه دغه مرکز مضبوطوي چې هغه اولیاء کرام دي نو خو به دوی خامخا د تنقید نښه جوړوي او تفسیر روح البیان دا یو داسې تفسیر دی چې دا د عین د تفسیر چې کم شرایط دي د هغې مطابق دی
ځکه چې د تفسیر چې کوم شرایط دي هغه سیدنا امام جلال الدین سیوطي رحمت الله تعالی علیه را نقل کړي دي چې هغه د دې فن امام وو. هغوی مبارکو دا ذکر کړي دي چې کم سړی دا 15 علوم او فنون نه په یو کې هم هغه ناقص وي نو هغه د قرآن عظیم الشان د تفسیر حق نه لري. دا خپل تفسیر 2 جلده الاتقان شریف کې دا خبره ذکر کړې ده. هغه 15 علوم کې اول نمبر لغت عربیه دی چې د عربو په ژبه باندې دی پوهیږي. دویم نمبر علم النحو دی. دریم نمبر علم الصرف دی. څلورم نمبر علم اشتقاق دی. پنځم نمبر علم المعانی ده او شپږم نمبر علم البیان دی. اووم نمبر علم البدیع. اتم نمبر علم القرات. نهم نمبر قواعد شرعیه او لسم نمبر اصول فقه او یولسم نمبر علم اسباب النزول. دولسم نمبر علم ناسخ و منسوخ او دیارلسم فقه. څوارلسم علم الحدیث. پنځلسم علم المواهبه. دا 15 علوم دي. دا د علم تفسیر د پاره شرط دی چې کم سړی تفسیر قرآن لیکي د دې 15 علوم بو هغه کامل وي په دې کې. بعضې مفسرینو د 15 علومو شرط لګولی دی. خو افسوس صد افسوس زمونږ چې کومه زمانه ده دې کې چې بس یو پروفیسر دی یا یو لیکچرار دی هغه معمولی عربي ګرامر هغه که چېرته زده کو یو څو د اردو کتابونه ووایي یا د اردو چې کوم تفسیر دی هغه راواخلي او د قرآن عظیم الشان تفسیر هغه شروع کړي او بیا علماو ته نصیحتونه کوي. همدا وجه ده چې زمونږ په دور کې د تفسیر قرآن قدر ورک شو بلکې معامله د دې نه الټه شوه. ځکه چې کم تحقیقي تفاسیر دي اهل سنه والجماعه دغه تفاسیر ته ضعیف وي، غیر تحقیقي وي، او چې کم غیر محقق دي غیر تحقیقي دي هغې ته دی قوي وي. اوس که د عوامو په مخ کې تفسیر ابن کثیر دا خلک ډېر پرچار کوي او د هغې ترجمې لاس په لاس د خلکو کورونو ته وررسوي. د تفهیم القرآن چې کومه ترجمه هغه عوامو ته وررسوي چې دا د مودودي ترجمه ده. حالانکه تاریخ په دې باندې ګواه دی چې تفسیر ابن کثیر دا د ابن تیمیه مقلدو او خارجي مذهب پیروکار و او خپل تفسیر کې په زرګاو داسې عقاید درج کړي دي چې هغه د خارجیت درس ورکوي، د وهابیت درس ورکوي. او چې کم تفهیم القرآن دی هغې چې کم مصنف دی نو دا خو له چا نه پټه نه چې خو د ماډرن دین دا یو او د اسلام چې کومه مخه ده هغه د مدینې منورې په ځای باندې انګلینډ او امریکې ته یې اړوله. نو عوام به په دې داسې تفاسیر کې وګوري هغې به په څه باندې پوهېږي. لہذا زما مسلمانانو ورونو عقیده د اهل سنه والجماعه دا راټینګه کوي او په دې عقیده کې زمونږ فلاح او بهبود ده او دنیا او آخرت کې زمونږ ښایسته کېږي هم په دې باندې به ښایسته کېږي.
ځکه چې د فتنې او د فساد وخت دی، هر طرف ته نفسا نفسي عالم دی. چې کوم حقیقي علما او حقیقي عقاید دي هغه خلک پټوي، او چې کوم بے بنیاد قرآن عظیم الشان مخې ته پروت او بکواسات غږی، د حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم بې ادبیانې کوي، اولیاء کرامو پسې افترا کوي، حقیقي وارثان علوم نبوت پورې خنداګانې کوي، دغه خلک ته خلک پاتې شو چې دغه خلک به اوري. چې کله یو شاعر ډېر ښایسته ویلي دي چې اذا کان الغراب دلیل قوم سیهدیهم طریق الهالکین، چې کله یو کارغه هغه د قوم مشر شي نو بیا خو هلاکت د هغه مقصد دی، هغه به خامخا هلاکیږي ځکه چې کارغه مشر دی. دا حقیقي چې کم مفسرین دي او حقیقي چې کم وارثان علوم نبوت دي د هغوی نه تاسو د قرآن عظیم الشان علم زده کوئ، هم په دې کې زمونږ کامیابي ده. او دا خبره یاد ساتئ، دا د اهل سنت لپاره د افسوس مقام دی چې څومره هم بد مذهبه خلک وو د وخت اثر نه، زمونږ چې کوم اکابرین وو نو هغه خلک داسې وو چې هغوی به خپل متبعین خپل چې هغوی پسې به کم خلک را روان وو نو هغوی به یې د خپلو د دغې بد عقیده د دغې خلکو د اغیارو د دغې بد عقیده کتابونو او د هغوی د وعظونو نه به یې منې کول. لکه دا بس داسې به ووایم چې زمخشري څومره لوی عالم او فاضل و، دا معتزلي و، زمونږ چې کوم بزرګان وو هغوی د دې کتابونو مطالعې ته زهر قاتل ویلي دي. نو بیا نن سبا چې یو ځان ته سني العقیده وایي او دا د ابن کثیر او د بد مذاهبو کتابونو یاره تفسیرونه وایي، دا ولې؟ حالکه دی د اهل سنت او د صوفیه کرامو خلاف زهر چې دی هغه راوری. او تفسیر روح البیان شریف چې زمونږ دا سنی مسلک او د مذهب حنفی او د مشرب صوفیه عین مطابق دی، د تفسیری چې کم شرایط دي د هغې عین مطابق دی، نو د دې نه بې اعتنایي ولې تاسو دا تفسیر نه مطالعه کوئ؟ ولې دا تفسیر تاسو نه ګورئ؟ ولې د دې تفسیر چې کم ماخذ دی چې په دې کې کم عقاید بیان شوي دي دا ولې تاسو عوامو ته نه رسوئ؟ صرف دا وجه ده چې دا تفسیر روح البیان دا مخالفین نه مني، صرف په دې نه مني چې سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه د عارف رومی او د شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمه الله او د سیدنا امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنهم متبعو، صرف په دې بنا باندې لکه داسې وکتلی شي نو الحمدلله ثم الحمدلله کم یو داسې سنی دی، کم یو داسې د صحیح عقیدې پرچار کوونکی دی چې هغه د دې خلکو متبع نه. خپل ځان وپېژنئ، خپل وخت قیمتي کړئ. د تفسیر دپاره چې کوم قواعد دي هغه 5 دي. اول نمبر دا چې تفسیر القرآن بالقرآن، د قرآن عظیم الشان تفسیر به په قرآن سره کیږي، یا تفسیر القرآن بالحدیث، د قرآن عظیم الشان تفسیر به په حدیث رڼا کې بیانېږي.
دریم نمبر باندې تفسیر القرآن باقوال الصحابه، د قرآن عظیم الشان تفسیر به بیانېږي په اقوال د صحابه سره. څلورم نمبر باندې تفسیر د هغه امور چې هغه د علم لغت عربي او د اسلامی قواعد مطابق وي. او پنځم نمبر باندې چې د تفسیر هغه قسم چې هغه کم دا مخکینی څلور تیر شو په دې کې په یو سره هم ثابت او متین نه وي. او په دې تفسیر روح البیان شریف کې دا پنځه واړه چې کوم شرایط دي دا به درجه اتم موجود دي. ځکه چې سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه دا طریقه ده چې هغه یو خبر هم بغیر دا دلیل او حوالې نه بیانوي او د شرایط تفسیر مطابق بیان کړی دی. خلاصه دا چې تفسیر روح البیان شریف تفسیری قواعد او ضوابط سره د جمله و اصول جامع دی او د فقه حنفی او د تصوف اسلامی باندې مشتمل دی. او مخالفین خدا وی چې روح البیان دا غیر مستند دی، حالانکه داسې محقق او مستند داسې یو تفسیر هم نشته. او د تفسیر روح البیان شریف چې کم خصوصیات دي هغه خصوصیاتو کې اول نمبر دا خصوصیت ته چې په دې تفسیر کې د تفسیر په کثرت سره چې کوم وجوه دي هغه بیان پکې نشته، بلکې په اختصار سره د هغې لحاظ ساتلی شوی دی. اصل چې کوم منشا ده د هغې د وضاحت کوشش کړی دی عزتمند. البته دا چې کوم متقدمین مفسرین دي معتبر او چې کوم مستند تفاسیر دي د هغې خلاصه خامخا بیان کړی ده، ځکه چې په دې بیان سره د دې تفسیر مقام نور هم اوچتیږي. دویم نمبر دا هر آیت لاندې په دې تفسیر کې ضروری چې کم پند او نصاحه یعنی کم نصیحت ته هغه بیان کړی دی او دا داسې پند او نصیحت وي چې په دې سره زړونو ته یو رڼا رسیږي او ارواحو ته سکون رسیږي. او دریم نمبر دا چې د موقع مطابق فارسی اشعار د هغې التزام یې کړی دی چې کوم اهل دل خلق وي د هغوی دپاره روحاني تسکین سبب جوړ شي. او چې د کومو تفاسیر معتبره یا د کتب فقه یا د احادیث مبارکه نه کومه حواله را نقل کړی ده نو کوشش یې دا کړی دی چې د هغې اصل عبارت را نقل کړی دی. او ډېر داسې کم مواقع دي په دې تفسیر شریف کې چې هلته کې دوی خپل نظریه بیان کړی ده او که چېرته بیان هم کړی دی نو یقول الفقیر سره یې خپله نظریه پیش کړی ده. او د دې چې کوم اولنی دفتر دی شپږ دفتر دي د مثنوي معنوي په طرز باندې، او چې کوم اول دفتر دی د هغې آغاز په 22 شعبان شریف باندې په سن 1102 هجري کې کړی و او چې په کوم ښار کې کړی و هغه بروسه شهر و بروسه او دې ښار طرف ته هجرت کړی و
او دغلته نه د خپل تفسیر شریف افتتاح وکړه. خو چې کم یو حقیقي طالب وي او د دې تفسیر شریف مطالعه وکړي، د خپله به په زړه سره دا ګواهي ورکوي چې ها علم التفسیر چې کوم شاهکار دی هغه همدا دی. ځکه چې یو طرف ته عالمانه تفسیر دی او بل طرف ته صوفیانه تفسیر دی. خو الحمدلله ثم الحمدلله د الله جل جلاله په فضل او کرم سره دغه تفسیر او دغه وضاحت په ان شاء الله العزیز ستاسو په وړاندې بیانوم. اوس دلته یو بل سوال دی چې دا صوفیانه چې کوم تفسیر دی آیا دا بیانول دا حق دی او که باطل دی؟ نردی جواب دا دی چې صاحب د روح البیان شریف تفسیر عالمانه سره تفسیر صوفیانه هم ذکر کړی دی. په دې باندې مخالفین بیا تاثر ورکوي چې تفسیر روح البیان کې خو ډیر زیات چې کم خبرې دی هغه تفسیر صوفیانه دی، لہذا دا تفسیر د صوفیانو د پاره دی بس. خدا د دې د نظر دوکه ده او د دماغو خلل دی. حالانکه دلته دا تفسیر کو څوک وګوري نو تفسیر عالمانه سره تفسیر صوفیانه دا یوځای یوځای روان او تفسیر صوفیانه دا د اهل اسلام په نزد باندې حق دی، حق. چنانچه چې کوم د مخالفین معتمد علیه هستی دا سیدنا علامه علوسی رحمه الله تعالی علیه هغه خپل فرمایي چې د صوفیانو او د عارفانو چې کوم کلام وي، چې کوم یو خبر وي په کوم ځای کې ذکر کیږي په آیت قرآنیه کې، یعنی د آیت قرآنیه لاندې چې کوم ځای کې صوفیو یا د عارفینو کم کلام ذکر کیږي نو دا به طریق په تفسیر سره نه وي، ګنې چې دا وګڼي څوک چې دا اقوال یا د دې دا کلام دا د دې آیت تفسیر دی، نه. ځکه چې تفسیر تعریف بیا سیدنا علامه علوسی رحمه الله کوي چې تفسیر څه ته وایي. تفسیر خو د حضرت صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چې کم وضاحت دی، کم مراد دی، د هغې نوم تفسیر دی. او دغه صوفیه کرام چې کوم خبرې کوي یا کلام کوي دا خو رموز او اشارات دي، دې ته لطایف وي. او دا هغه رموز او اشارات او لطایف دي چې الله جل جلاله د دې اولیاء کرامو په زړونو باندې دا د دې القا کوي. ځکه چې دا ارباب سلوک او اهل تصوف چې کوم خلق دي د دې په زړونو باندې د دې دا زړونه دا خو اسم ریاضتونو د وجې نه، د مشقتونو د وجې نه، د عبادتونو د وجې نه دا منور شوي او په دې باندې تجلیات غیبیه ورود کیږي. نو داسې وخت په وخت د آیات کلام الله تشریح
نه داسې بعضې لطایف او معارف د دې په ژبو باندې جاری شي چې د هغې تعلق ظاهري علومو سره نه وي بلکې هغه روحاني تلقین دی من جانب الله دې ته تفهیمات غیبیه ویلی کېږي د الله جل جلاله د اړخ نه دا باطنی اشارات دي کلام الله د دې مفهوم او دا چې کم د قرآن عظیم الشان کم خپل مدلول قطعی دی کم معنی قطعی ده هغه برقرار لري په خپل ځای باندې چې هغه د اصول شریعت د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو د تفسیر نه هغه ثابت وي او که چرته داسې د اهل تصوف نه داسې یو څیز را منقول وي چې هغه احکام د شریعت او د حدود نه انکار لازم راځي نه بیا دغه کلام دا معتبر نه دی ځکه چې حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم نوسه مبارک سیدنا امام حسن رضی الله تعالی عنہ نه خپل مروي دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لكل آیه ظهر وبطن ولكل حرف حد ولكل حد مطلع محبوب کبریا محمد المصطفى صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې د هر یو آیت یو ظاهر وي او یو باطن وي او د هر یو حرف لپاره یو حد شرعي دی یو حکم شرعي مقرر وي او د هر یو حکم شرعي لپاره د اطلاع یو ځای مقرر وي په کتاب کې یعنی ظاهري او باطني دا معانی د حق دي ځکه صوفیه کرام دغه اصطلاحات دا بیانی نو ان شاء الله العزیز نن ابتدائیه وا سبب ان شاء الله العزیز د قرآن او د تفسیر مختصرا چې کوم معنا دا او تعریف ته هغه بیانېږي به او مستقل ترجمه او تفسیر په یو ښایسته او آسان او چې د افهام او تفهیم په هغې سره ښې طریقې سره راځي انشاءالله دا به بیانېږي الله جل جلاله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د دې قرآن عظیم الشان او د سیدنا اسماعیل حقی رحمت الله تعالی علیه چې کوم بحر زخار په خپل تفسیر کې بیان کړی دی چې د دې نه موږ خپلې جولې ډکې کړو واخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین